السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن د خپل ملګرو سره چې کوم دینو دا ویډیو سره شریک کوم. ملګری به دې مزه واخلي. ملګرو دوبئ کې داسې یو ځای ده چې دلته د اوخان ډېر بې حده زیات دي. دې ته وایي الختم، او الختم الخزنه دا علاقې چې دي، نو بس دې کې صرف اوخان دي. میں پاکستانی پٹھان ہے، بالکل امن خیریت ہے جی. اچھا کتنا عرصہ ہو گیا ادھر ادھر آئے؟ کتنا ٹائم ہو گیا، کتنا ٹائم ہو گیا گئے تم؟ آئے واہ نمل کرو دا گوری روان دی. ہاں یہ ڈو کا ہے، وائی فائی کا ہے، پائپ جی، پائپ جی. یہ وہ ٹاور سے جا رہا ہے ادھر، پھر ادھر سے جائے گا دوسرا ٹاور کے پاس. مختلف باغوں نے دیدے باغوں نے کدا خانی مور یہ اس کستے او دیتا جی کم دینو 30-40 خان نے زیادہ والا کر لی. بلا خبر ادار جی دا دے اوخ ساتل دی سی لگا معشوم یتیم معشوم دے ساتے ما دا پتہ لگیا دل دا کچھ دل دا کسان کار کئی نو دا چورتا ہوگا رمان واغوی دا دے اوخ دمر خسمانہ کئی دمر خسمانہ مگا دا معشومانو نشو کولے دا علب کوئی چیز دا غیر مدد دے بنگلہ دیش بنگلہ لے دا خوار چکے مدد نو شپا ورس پا دی اوخانو پا دی دا کی مصر پای دیو تا دیو دا اختر دا دیو دا روجه دا دیو دا ایس شو پتا نلگی دیو چیزی نو بس سیرپ لگیا یاو دا دا اوخانو خدمت دی او تن خاگانی چی کمی دینو بای زر در همه یوول سو دا زر یوول سو نو دیو زیاده تن خانی او شپاو رز اختی پا دیکار کی اللہ جی پا گوندو مسلمانانو مندر رحمو کی اللہ جی پا گوندو مسافر رحمو کی دا ورگشن کلیپ مای چیزی ملگر دا پارا دا دغه کوم ریکارډ کوم چرته چې مې خادو سه خوشحاله سه آباد سه د الله په امان.